Assalamualaikum. Welcome to Course Exam as Instructor Muhammad Talha. په پریویس لیکچر کې موږ پرسنټیج ډسکس کړو. نن به هم موږ پرسنټیج ډسکس کوو. خو فار ایگزامپل موږ سره یو کمپنی د پای کې 3 پارټنر دي 4 پارټنر دي. موږ به وایو چې فار ایگزامپل د دې پکې پرسنټیج څونه دی او چې کله موږ سره د کمپنی پروفیټ وکړي نو دې به څونه پرسنټیج په دې کې راځي سکرین طرف ته. موږ سره دلته 3 پارټنر دي فهیم، وسیم and طلحه. یو موږ سره 30 لک انویسټ کړي، بل 15 لک انویسټ کړي، بل 55 لک انویسټ کړي په دې کمپنی کې. اوس هم چې دې پرسنټیج به موږ څنګه وباسو نو دې پرسنټیج راويسو لپاره ایزي طریقه ده. موږ سره تاسو به کیبورډ ایکوال ساين پریس کړئ. چې کوم د انویسټمنټ دا به سلیکټ کړو، دا په ټوټل باندې ډیوایډ کړئ. ما دلته دا ټوټل کړی دي. د دې ټوټل ما څنګه راويسه ایزي طریقه ده. موږ سره اوس کله دا پلس کول غواړم نو موږ خو د درې طریقې موږ ویلې نه ما ډیلیټ کو. یو تاسو ایکوال ټو سم فنکشن یوز کول شي. که سم یوز کوي سلیکشن وکړئ ان انټر کړئ نو موږ سره سم راشي. که تاسو فارمولا یوز کوي ایکوال ټو په دې ویلیو باندې کلیک ک پلس ان ورپسې دی بل ویلیو باندې کلیک ک بیا پلس ان دین دا سلیکټ ک نو هم تاسو د دې ایډیشن کولای شئ. که تاسو کیبورډ الټ ایکوال ټو پریس کینو مطلب تاسو کویکلی تاسو دا فنکشن دلته نه اپلای کولای شئ، سم کولای شئ دا ډیټا. اوس موږ پرسنټیج مالو د ایچ پارټنر د هر یو پارټنر موږ ځان له پرسنټیج مالو دلته موږ ایکوال ساين لګو. د چې کوم انویسټمنټ کړي د فرست پارټنر زو دا سلیکټ کم ان ډیوایډ به کم په ټوټل باندې. د چې څنګه ډیوایډ کم نو موږ سره 0.3 رااله. دا بدل د سلیکټ کما ان دا بدل د ستا واړم دا به پرسنټیج ته واړم نو موږ سره دا 30% پکې ده موږ سره ایکوال ټو ان زول دنا چې کوم د وسیم چې کوم موږ سره انویسټمنټ دا به سلیکټ کم ډیوایډ بای ان چې کوم موږ سره ټوټل له زو پای ډیوایډ کم ان دا رنګ موږ سره دوباره ایکوال ټو ان چې کوم موږ سره د طلحه چې کوم انویسټمنټ دا به سلیکټ کم ډیوایډ به کم په دې باندې ټوټل باندې. دا رنګ تاسو دی یوز کولای شئ. ان کدا ډایرکټ په یو فنکشن سره کول غواړم مطلب به فنکشن ډایرکټ کوم هغه طریقه هم پکې کولای شئ. ایکوال ساين به لګوي دا به سلیکټ کی چې کوم د انویسټمنټ ته ډیوایډ به کی په ټوټل باندې. نکل تاسو په ټوټل باندې ډیوایډ کی چې کوم د اخیری سیل دا به تاسو F4 سره لاک کی ابسولوټ به کی دا موږ سره نه چینج کیږي. کدا موږ ابسولوټ نه کو نو موږ سره به دام وسره چینج کیږي برنه نمبر به هم چینج کیږي نو زموږ انسر کې به غلطی راځي. کو واپس نه زه ختمه ما اند رزلټ نه دا انټر کم چې کله رزلټ نه دا ډرګ کما نو موږ سره به دینا ویلیو نه راځي غلطه به راځي. د ای ریزن دا چې کله رزلټ ډبل کلیک کم نو زموږ ګورغه یو ویلیو چې کم دی یو چې کوم موږ سره ریفرنس دی هغه لاندې ډاون شوی دی نو ډیر لپاره موږ سو کو دلته ډبل کلیک کو ان دا لاست ون چې کوم اپشن دا F4 سره لاک کم دین انټر وکم ان زه بدل دا واپس ډرګ کم نو موږ سره اتوماتیکلی به دی هم موږ سره پرسنټیج کیلکولیټ شي. او د دې ټوټل زرو معلومم چې پرسنټیج ټوټل څه شي موږ سره 100 ته ایکوال ټو ان دلته تاسو سم فنکشن وغیرہ یوز کولای شئ یا شارټ کټ ما تاسو وی چې الټ ایکوال پریس کین دین انټر تاسو هم پریس کولای شئ. الټ ایکوال کو پریس کم انټر کم نو موږ سره 100% د دې نه موږ سره راځي. نو دا رنګ موږ سره دا پرسنټیج دی د دې نه پس راځي. موږ سره فار ایگزامپل دا خو دی انویسټمنټ ته مطلب 1 کروڑ دی پکې انویسټ کړی دی په دې کمپنی کې دی چې کوم موږ سره پروفیټ وکړه 20 لک 66500 دی پروفیټ وکړو. اوس هم چې دا یو پارټنر په سونه پروفیټ راځي ځکه چې دی کې د یو کا شیر 55 دی د بل 15 دی د بل 30 شیر دی مطلب د پکې دونه پرسنټیج دی نو لازمي خبره ده چې مطلب پروفیټ کلو کې نو یو پارټنر په کې زیات دی بل به کم اخلي ځکه چې پرسنټیج پکې چا پکې زیات انویسټ کړي چا پکې کم انویسټ کړي. د پروفیټ کیلکولیټ کول لپاره آسان طریقه موږ سره دک ده چې ایکوال ټو ان چې کوم موږ سره دا پروفیټ ته دا به زه ملټیپلای کم سره ملټیپلای کم دی پرسنټیج سره ملټیپلای کم چې څنګه انټر کم او د فرست پارټنر پیسې بسونه 6 لک 19950 به د موږ سره دا د موږ سره پروفیټ ته مطلب په 20 لک کې بدونه دی اخلي. ان دا یو بس وسیم نه کدا دوباره دا فارمولا کوي نو کافي ټایم اخلي نو یې لپاره کدا دوباره کول شي هم ایکوال ټو په پروفیټ باندې بغلیک کې ملټیپلای به کې سره به ملټیپلای کې د وسیم چې کوم پرسنټیج سره ملټیپلای کې 3 لک 9975 پروفیټ ته ان دا چې طلحه پروفیټ سونه دی نو ایکوال ټو ان چې کوم پروفیټ ته دا به سره ملټیپلای کم دا به 55 چې کوم پرسنټیج سره ملټیپلای کم نو د 11 لک 36575 راځي. ان کزه دا د ټول سم رو باسما الټ ایکوال ان انټر کم نو موږ سره همدک ویلیو تن راځي 20 لک 66500 دا تن موږ سره همدک راځي. ان کدا سو انسر اسانه وي دا فنکشن نو ایکوال ټو ان دلته تاسو پروفیټ سلیکټ کړئ دا ملټیپلای کړئ
دې سره ځکه چې فهیمه سره ملټیپلای مې کو ان د دې لپاره دا فنکشن چې کوم دی دا تاسو لاندې ډریګ کړئ چې کله تاسو ډریګ کړئ نو اوس ګوره موږ سره دې کې چینجز راځي اوس که زه په دې باندې کلیک کوم موږ سره ګوره دلته ریفرنس یو ډاون شوی یو سل نو دې لپاره موږ څه وکړو ډبل به کلیک کړو دوباره باره ان دا موږ دلته نه څه وکړو چې کوم موږ سره دا F3 چې کوم دی دا موږ سره څه وکړو دا موږ فکس کړو ان دا به F4 سره زه اپسلوټ کوم زه چې څنګه انټر کوم نو اوس په دا موږ سره پرفیکټ شي واپس په لاندې نه فنکشن ډریګ کوم نو موږ سره زموږ ریزلټ راشي دا رنګ تاسو په پرسنټیج وغیرہ کیلکولیټ کولی شي نو دا موږ سره زموږ وړو کې د ټاپک په پرسنټیج باندې چې مطلب یو کمپنی کې موږ سره پارټنرز وي ان تاسو به څنګه پرسنټیج معلوموي دې کې نور کنسپټ هم شته پرسنټیج کافي غټ یو کنسپټ دی موږ سره بزنس وغیرہ دی کې موږ اکثر د دې پرسنټیج وغیرہ موږ یوز کولی شو ان شاء الله مزید به هم په دې باندې بیا ډسکشن کوو چې کله موږ پروجیکټ وغیرہ کو بیا هم په دې باندې بیا فیوچر کې ډسکشن کوو